أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to New Education. Chapter number 11 کې پسې زموږ سره ټاپک دی سولر اوون. بس سولر اوون چې دی هغه څه دی؟ شمسي اوون په نور باندې چې کوم چلیږي نو دا اوون چې دی هغه څنګه دی؟ Have you ever tried to cook something outside like BBQ؟ نو چېرته تاسو کوشش کړی دی د څه چیز د پخولو بهر لکه باربیکیو چې ده باربیکیو. It can be a lot of fun to cook outside. نو دا ډېر یو مزه یو خوند دی پکې چې سړی بهر چې دی څه پخوي، بهر سړی چکر مکر ولاړ چې باربیکیو دا چیزونه سړی چې دی هغه پخوي. But have you thought you can cook directly from sunlight؟ نو چېرته تاسو دا سوچ کړی دی چې تاسو ډایرکټ د نور په رڼا کې چې دی هغه پخولی شئ؟ هاو څنګه؟ نو دا څنګه پخولی شئ؟ یس this can be done by using a solar oven. نو دا کېږي چې کله موږ سولر اوون چې هغه استعمال کو which is a low cost د کم چې کم قیمت دی and environment friendly او environment چې کم دی دوستانه environment هم جوړي یعنی environment نه خرابوي. Sunlight is the main source of energy او sunlight چې د نور رڼا دا یوه غټه ذریعه ده د توانایي that is used by everyone کوم چې هر یو چې د هغه استعمالوي. پاکستان is rich with solar energy او پاکستان چې کوم دی هغه د سولر انرژي نه ډک دی. سولر انرژي نور پکې چې دی ښه ډېر دی. Build your solar oven to cook food with sunlight. نو تاسو سولر اوون چې دی هغه جوړ کړئ د خوراک د پخولو دپاره with sunlight from available sources او sunlight کوم چې available sources دي. A simple solar oven is shown below. A simple solar oven چې کوم دی ساده سولر اوون نو هغه لاندې په دې تصویر کې چې هغه ښودل دی چې سولر اوون چې دی هغه څنګه دی. دا تاسو لیدی شئ دا زموږ سره سولر اوون دی. سمپل سولر اوون چې په دې باندې مختلف چیزونه چې دی هغه پخېدی شي د نور په رڼا کې. A solar oven is also called solar cooker. Solar oven چې دی ته solar cooker هم ویل کېږي. It is a device which uses the energy of direct sunlight to heat. نو دا چې کوم دی هغه ډیوایس هغه اله ده کوم چې ډایرکټ د نور نه خپله انرژي چې دی هغه استعمالوي او هیټ پیدا کوي. کوک آر پاسچرایز ډرینک. نو کوک دپاره پخولو دپاره یا د یو مایع د جراثیمو صفا کولو دپاره اینډ ادر فوډ میټیریلز یا نور د خوراک چیزونه چې د هغې دپاره استعمالېږي. What do you think? How can we use solar energy for cooking? نو تاسو څه سوچ کوئ چې څنګه سولر انرژي چې دی هغه د پخلي دپاره استعمالېږي؟ How hard do you think it will get inside the solar cooker? نو څومره به ګرمي دننه د سولر کوکر چې دی. Let's explore it. نو راځئ چې دا وګورو میټیریلز ریکوایرډ چیزونه کوم چې دی ته پکاري. empty pizza box نو یو خالی پیزې والا ډبې، الومینیم فوایل د الومینیم یو پاڼه، باکس کټر اور سیسر باکس کټر کټ کوونکي والا چیز پکار دی، سیسر یا قینچي پکار ده، کلیر ټیپ یو صفا ټیپ پټۍ پکار ده، بلیک پیپر یو توره پاڼه پکار ده، پلاستیک ریپ د پلاستیک یو تeh پکار دی اینډ ووډن راډ پر سپورټ او د لرګي یو لخته د سپورټ لپاره پکار ده. پروسیجر طریقه کار. The following procedure steps are followed. نو دا لاندې د طریقې اوله مرحلې چې کوم دي نو دا فالو کوي دې منې عمل وکړئ نو دا چیز به جوړ شي. نمبر 1 using the ruler and pencil. نو پیمانه او پنسل چې هغه استعمال کوي. draw a square 1 inch in from the edges of the top of the box. نو سکویر چې دی 1 انچ د باکس د ټاپ نه چې دی هغه راکاږئ له پاسه سر نه 1 انچ چې دی کرښه پرې راکاږئ. Now use the box cutter or knife to cut
او 3 of the 4 sides of the square. نو اوس چې کوم دی باکس کټر استعمال کوي یا چاقو استعمال کوي چې په دغه څلور سایډونو کې درې سایډونه چې دي سکویر هغه تاسو کټ کوئ یو سایډ پرېږدئ او درې ترې کټ کوئ. کټ ا پیس اف الومینیم فوایل لارج انف او الومینیم یو پاڼه چې کوم ده نو هغه ښه کافي غټه هغه کټ کوئ to cover the inner side of the cardboard plate چې دننه سایډ چې کوم دی د کاربورډ هغه چې دی کور کي هغه بند کي. wrap the foil tightly او فوایل چې کوم دی نو دا ښه صحیح کلک کوي and secure with tape او ټیپ پې ولګوئ. cover the bottom of the pizza box نو پیزا باکس ته ویش چې کوم دی هغه کور پټ کوي with piece of black paper بلیک پیپر چې کوم دی د هغې په یو ټوکړه باندې توره پاڼه چې د هغې په یو ټوکړه باندې پټ کوي. to insulate your oven so it holds in more heat نو تاسو عاجز چې هغه جوړوي خپل اوون چې د هغې نه کرنټ پاس کېږي نو so it holds in more heat چې دا چې دی زیات هیټ چې دی هغه پیدا کړي. roll up sheets of newspaper نو نیوز پیپر چې کوم دی اخبار د هغې یو څو پاڼې چې دی هغه راغونډې کوي and place them on the bottom of the box around the cooking area او چې کوم کوکینګ ایریا پخولو والا ځای دی نو دغه باکس په دې ویښ کې چاپېره هغه ولګوئ. cut the plastic larger than the opening نو پلاستیک چې کوم دی د کولاوېدو نه زیات چې دی هغه کټ کوي کومه حصه چې کولاوي وي so that it can be taped to the undesired of the box نو په دې وجه باندې باکس کې چې کوم نه خوښې والا ځای دی په هغې باندې دا لګولی کېږي. now place the food to be heated نو اوس دا خوراک چې کوم دی دا د ګرمایش دپاره ایښودی کېږي in the oven په دې اوون کې and tape the plastic over it او بیا پلاستیک چې کوم دی په هغې باندې له پاسه ولګوئ. make sure that the plastic becomes a tightly sealed window نو دا خبره یقیني کړئ چې پلاستیک چې کوم دی کوم دا وینډو کړکۍ دا شکل چې دی نو دا بالکل سیل کړی بالکل یې پټ کړی so that the air cannot escape from the oven interior نو په دغه وجه باندې چې هوا چې کوم دا د دننې نه بهر طرف ته نه راوځي چې دا پلاستیک پې داسې لګېدلی چې هوا دننې نه بهر ته نه راوځي. close the pizza box top نو پیزا باکس دا ټاپ چې کوم دی دا بند کړئ with the window په دې وینډو دا کړکۍ چې ورته ده and open the plate with a wooden rod او د دې چې کوم دا له پاسه پلیپ دی نو ووډن راډ چې د لرګي دا لخته په دې باندې دا کولاو کوئ. face towards the sun نو د دې دا مخ چې دا نور طرف ته کوئ and adjust until the aluminium reflects the minimum light نو تر دې پورې چې الومینیم چې دی هغه منعکس کړي میکسیمم سنلایټ زیات نه زیات د نور رڼا چې ده through the window into the oven interior د وینډو په ذریعه باندې دننه د انټیریر اوون ته د دننه اوون ته. wait for some time for the food to be cooked نو د خوراک پخولو لپاره څه وخت چې دی ته انتظار وکړئ. first note the temperature نو ټول ناول چې ټمپریچر نوٹ کړئ. ټیک سولر کوکر آؤټسایډ نو سولر کوکر چې کوم دی دا بار کېږدي ان پلیس دیم ان ان ایریا آف ډایرکټ سنلایټ او په هغه ځای کې کېږدي په کوم کې چې ډایرکټ نور لګي د نور رڼا یې پکې with no shade چې هلته سوری نه وي or other obstruction یا نور داسې رکاوټ چې هغه نه پیدا کېږي. close the lid and after every 10 minutes record the temperature نو د دې دا اثر چې کوم دی هغه بند کړئ او هر 10 منټه وروسته د دې ټمپریچر چیک کوئ. when it is done record the in time نو کله چې د دې in time راشي and calculate how long it cook او دا نوٹ کړئ چې دا په څومره وخت کې چې دا شی دی پخوي.